سورہ زخرف آیت نمبر 38 لسم رکو پنځشتم سپارہ صفحہ نمبر 33 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين صدق الله العظيم سورہ زخرف آیت نمبر 38 لسم رکو پنځشتم سپارہ صفحہ نمبر 33 کتا سلیات شي د زیارت د ورځې سبق خلاصه داوا چې کله بنده د الله تعالی د قران نه مخ اړي نو دغه بنده ملګرتیا د شیطان سره راځي، شیطان د ملګری شي او بیا شیطان بنده چې کله منی کوي د سمیلارې نه دا د سمیلارې نه منی کوي او دا شیطان دا انسان دا ګمان کوي چې زه په سم لار باندې روان یم. دې پر زیارت دور زمونږ دا سبق شوی الله چې کوم دې اخروی تخویف بیانې، اخروی تخویف بنده چې کله جهنم تلاړ شي، بنده چې کله جهنم تلاړ شي دا مشرکان د ودا بنده به یو دا یو تمنا وکي چې په دنیا کې زما ملګری شیطانو، کاش چې د شیطان او زما په مینس کې د مشرق او د مغرب په شانتي فاصله وا، لکه مشرق چې د مغرب نه څومره لري دی او مغرب د مشرق نه څومره لري دی، کاش چې د زما او د شیطان په مینس کې دومره سوا فاصله وا چې دا فاصله وا نو زه به کم دی جهنم ته نه راتلم. خو شیطان زما سره ډیره کلک دوستی وا، نن د هغه شیطان د ملګرتیا د وجې زه چرته راغلم جهنم ته راغلم. دلته چې کوم دی هغه اخروی تخویف ته حتی اذا جاءنا تر دې چې هر کله دی راشي مونږ ته قال نوایبا یا لیت ایکاش بینی و بینک چې زما په مینس کې او ستا په مینس کې بعد المشرقین لرواله د مشرق او د مغرب وی فبئس القرین پس بد ملګری ته شیطان ته وی ته ډیر زیات بد ملګری یې. ولن ينفعكم اليوم اذ ظلمتم په دنیا کې همیشه دا یو فطرت وي د انسان کله یو پټوله علاقه باندې یو عذاب راشي، پټوله علاقه باندې بیماری راشي د بیا خلکو ته د خپل مرض چې کم دی دا لک آسان ښکاری او پښتانه د دې لپاره سمتل کوي چې کلی سره غرق شي نو غرق نه. په دنیا کې یو دا فطرت دی چې کله اجتماعي په یو بنده باندې فقر راځي، بیماری پی راځي، محتاجی پی راځي، خلک وي یار وی کزه محتاج نو دا مخکیم محتاج دی، یار که په ما باندې بیماری ده په دې مخکیم باندې بیماری ده. دا خصونه مثلا نه خو الله وی چې ګوره د جهنم عذاب ګوره دا سینه دی، جهنم کې وجه کم دی دا ټول جهنميان مشرکان کافران به وروا چولی شي. نوی دا مشرکان دې ګوره دا ګمان نه کوي چې یاره ما سره دا ټول قبیله دا ما سره دا ټول خلک دې په مونږ باندې به عذاب لکم وینا، هر یو سړی به دومره سخت په عذاب کې وي چې هغه نه به کم دې د مخکی عذاب به نه هیر وي. نو الله غ طرف ته اشاره کوي ولن ينفعكم اليوم او هیڅ کله به فائدہ در نکړی تاسو ته اليوم پنن اورز باندې اذ ظلمتم هر کله چې ظلم کړی وي تاسو انکم فی العذاب چې تاسو په عذاب کې مشترکون ټول شریکیه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کوم دی الله پاک تسلی ور کوي وی کدا خلق دا مشرکان تو ته دعوت ورکې ویری چې کوم دی په وګونو کې لاسونه کېږي او دی دا خبره کوي چې مونږ په وګونو باندې درانه یو، مونږ ستا په خبره باندې نه پوهیږو. اور دویم دا داسې خلک دي چې تو ته کله نه غلا راخي دی ویره زمونږ پستر ګمانې پردي دي
نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله فرمای چې دا خلک گمراه دي ستا دعوت ستا تبلیغ ستا میشن چې کوم دغه بالکل ټیک ټاک دی اور دوی مدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تسلی دا الله پیغمبره کته زړه کې دا ساتي چې الله پاک به د دین انتقام نه اخلي ویګول دا یاد ساته کته هجرت وکي او یا کته وفات شي نو هم بدیل خامخا سبب ملاويږي عذاب بدی ته ملاويږي نو اخره کې وت الله فرمای چې فاستمسك بالذي اوحي اليك الله پیغمبره دی تا نه مخ اړي او دی ستا خبره نه مني نو اسنه چې ستا په ورډه کې سرای شي نو دا یاد ساته چې ستا اسلام ستا ایمان ستا ارس ټیک ټاک دی پاغه چې کم دی کلب ونیسا او سچ تا ته وਹੀ کیږي پاغه باندې تا عمل کوا انک علی صراط مستقیم الله ودې تسلی ور کوي چې ګور استا دا لار چې کم دی دا څه شی دا بالکل ټیک ټاک دا نو پدې کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا پدې آیتونه کې تسلی دا افانت تسمع نو آیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته او تسمع ثم اور ول شی کونتا او تهدل یا تاخذ لشلال رونتا ومن کان او هغه چاته چې فی ضلال مبین کار په گمراهی کې دي فاما نذهبن بیا کچری مونږه بوزو بیکا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تد دنیا نا کته وفات هم شوي فإنا منهم نبشک مونږه منهم د دې کافرانو نبا منتقمون انتقام اغستون کیو او نرینک الذی یا منتتب اخیو هغه عذاب وعدناهم چې وعده کړو مونږه دوی سره فإنا علیهم نبشک مون پدوی باندې مقتدرون قدرت لرون کیو فاستمسک پس منبول لګو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بالذی فهغسا اوحی الیک چې وحی کړی شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ستاسو طرف ته انک علی صراط مستقیم بشک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ستاسو سملا رماندی وانه او بشک دا لذکر لک دا یو نصیحت دے استاد پارا دا قرآن مجید یو نصیحت دے ولقومک او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ستا قوم دا پارا نصیحت دے وسوف تسالون او ډیر ضربا لتا سنا تپوس کو کړي شي واسال من ارسلنا دا آیت کوم دے دا یو نقلی دلیل دی د ټولو انبیاء کرامو نه نقلی دلیل دی ته ویل کیږي چې پوش در پوش چې کم دی یو دلیل را رواني نو د 1,24,000 انبیاء کرام چې څومره دي د آدم علیه السلام نو واخلا تر نبی علیه السلام پورې د هر یو پیغمبر نه یو دا دلیل منترا منتقل شوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ذریعہ باندې چې د الله سره شریک نشته دی مثلا باندې پوه شئ دې ته ویل کیږي چې د ټولو انبیاء کرامو یو نقلی دلیل دی چې د هغه د آدم علیہ السلام نواخله تر نبی علیہ السلام پورې څومره چې انبیاء کرام راغلي هر یو پیغمبر دا یو دلیل قام ته اقدلی دی چې د الله سره څه نشته دی شریک نشته دی اوس الله پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی علماء لیکلي دي چې دا آیت چې کوم دی دا د معراج د شپې باندې نازل شوی دی الله پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام د طریقه خي د الله پیغمبره ته چې کله د معراج په شپه باندې بر اسمانونو ته اور بر لاړلې تشریف تی یو سلو د ستابه چې کم دی مختلف انبیو سره چې کم دی ملاقات کیږي نو د هغې نه به دا تپوس وکړي اجعلنا من دون الرحمن آلهه یعبدون چې آیا الله تعالی د ځان لپاره د عبادت سره څوک شریک جوړ کړي دي نو هر یو پیغمبر به تعالی دا جواب درکړي چې نه الله پاک ځان سره د عبادت لپاره هیڅ کوم شریک نه دی جوړ کړي نو یو وجه پکې دا ده چې کله د معراج په شپه تبر اسمانونو ته لاړ شي استاد د چا سره ملاقات کیږي د انبیاء کرام سره نو د هر یو پیغمبر نه د الله پیغمبر ته دا تاسو وکا
چې الله ځان سره چې کوم د عبادت ته څوک مقرر کړي نو الله به وي چې دا انبیاء کرام به وي چې نه. او یا دویمه توجیه پدې کې دادا چې د الله پیغمبر استانه وړاندې چې کوم کتابونه نازل شوي دي، تورات دی، زبور دی، انجیل دی، کته پدې کې هم وګوره نو په هر یو کتاب کې به دا واضح یو دلیل ته ملاويږي چې د الله پاک ځان سره د خپل د عبادت د لپاره بل څوک شریک نه دی جوړ کړي. دا چې کوم ډېر انتهایی قوي دلیل دی او دا چې کوم دی دا آیت نمبر 45 دی. واسال دا څنګه نبی اسلام ته الله فرمایي واسال او نبی صلوات و سلام ته تپوس وکړه چانه تپوس وکړه من ارسلنا لهغه چانه چې لګلی دی مونږه من قبلک لتان دروان دی نبی صلوات و سلام دروان دی چې کوم انبیاء کرام دي وته داغي نسوکا تپوس تنو کا پختنه تنو کا خدا تپوس نه کم ځکه شوی دی دا د معراج پښپ کې شوی دی مر رسولنا لخپل پیغمبرانو نا اجعلنا تپوس نه دسوکا اجعلنا ایا مونږ جوړ کړو من دون الرحمن الرحمن سیوانا الہتن سب معبودان یعبدون چې عبادت کې دي شي. واخر دعوانا الحمد لله رب